چې تاسو خپله دا دعوه کوئ چې کلیر وزیرستان دی اپریشنونه م وکړه وزیرستانیان م له کوره پسې واخیستل د مختلفو نامو باندې تاسې رالاست دلته د وزیرستانیانو کورونه م ور برباد کړل له کورو م وشړل د دوی بدنیانې مې داخلا کړې د دوی ګردان مې داخلا کړل هغه باوجود ستا په وزیرستان کې چې موږ ځو چې دغسې اهم کس وي په شلو او دېرشو کې پښتو ځي لکه داسې چې یو پولیس راد دوی جوړ کړی دی د مختلفو چک پوستو د زلاله سبا دلته نه کېږي بلکې د وزیرستان خپل خلک هم هلته په اسانۍ سره نه شي کلای په دومره سخت سکورټي باوجود په تا حمله څنګه کېږي اول زه دې سوال جواب دی لاغه بعد چې په تا حمله کېږي ته عام ولس څنګه یې ملګرو دا کورو تورنی وتل په نیمه شپه زنانو عزت نسته ستر نسته نه د ورنډ شته نه دروازه ټکول شته په کورو ورننوتل د ښځو په مخ کې د زنانو په مخ کې د دوی ځوانان د دوی سپین ژیرې د دوی ماشومان یې پورته کړل هلته په یو سکول کې بندیان کړل هغه تشدد یې په ورکړئ هغه چرچرې ورکړئ هغه ټرنټونه یې ورکړل چې شاوخوا علاقه کې د دې بغارې اورېدل کېدې خو چا سر نه خلاصوئ چونکې هلته خو دوی خپل سلیکټ خلک شنولی دي هغه الټه په اسمبلۍ کې وایي وای دا هیڅ هم نه دي سوي په سر بړون چې دا ویډیو خو وګوره دا د وزیرستان د دې ظلم دا کوم عذاب چې دی په والله که په یوه خوا ولاړ شي چې څوک هم په دې کې شریکان دي چې څوک هم چا هم په دې کې ساقت چې ده هغه به ضرور هغه ته سزا میلاویږي ملګرو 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 دلته زه له خلکو سوال کوم چې دلته هر ورځ راوتلي وي زموږ زړونه دي موږ د یو چا خلاف نه وي راوتلي دوی دلته موږ ته د کشمیر غم زړوي دوی دلته موږ ته د فلسطین غم زړوي دغه موږ یو سوال کوو موږ د ظلم خلاف یو چې هر چیرې وي که په کشمیر کې کېږي که په فلسطین کې چې هر چیرې ظلم کېږي موږ خلاف یو لیکن په دا ظلم ته ولې خاموشه ستا سره دلته ولې کار نه کوي ستا زمیر دلته ولې کار نه کوي ته دلته ولې نه راوځې ته خپله خو نامې ستا په شتون ورور باندې اور بل دی ملګرو دا وزیرستانیان چې د کوم ظلم سره مخامخ شول دا پرون واقعه دا بلز واقعه خو صرف په سوشل میډیا راله ډېر خلکو د وزیرستان په سواو خلک وړې دي تر اوسه یې سرک نشته د هغو میندې د هغو مورانې دا ټیم په انتظار دي چې زما زوی به په کوم حال کې وي ته د دې دپاره ولې اواز راپورته کوې تا د کشمیر غم نیولی په کشمیر کې په والله که دومره ظلم سوی په فلسطین کې په والله که دومره ظلم سوی او بل علما کرام ته یو شخ پر کوم چې څه علما کرام دي په کار داده چې دلته له موږ سره نو علما کرام هم ناست ولای دوی ته موږ دا یو خواست کوو چې تاسو خو زموږ د سر تاج یاست تاسو خو پوهان خلک یاست قران شریف باندې تر موږ تاسو ډېر ښه سر خلاص دی تاسو په ایمان اوس په قران شریف کې الله پاک څو وارې تاسو ولې چې تاسو ظلم خلاف راوځه تاسو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیثو کې څو وارې ولې چې ظلم خلاف راوځه موږ تاسو دا خاص خو چې تاسو راځي له موږ سره په دا کامل لشکر کې په دا کامل غرزان کې له موږ سره ملګری سي د دې ظلم خلاف تاسو په مخته کوم ځبه درو پښاسو موږ بل شادر په سینسو تاسو په مخه کو تاسو موږ وشارځي او بل وخت کم دی او بل دلته یو څه ټیم کېږي یو نره راپورته شوې ده هغه پخوانی ګن هغه پخوانی نارې هغه د جهالت نره راپورته شوې ده چې دلته د تعصب پرستی او دلته د خیلی زلی ګن دا دوی راپورته کوي نیم دلته یو څه کسان تللي ول بله ورځ دا خبره واقعه به دا به ضرور وایم دلته هلته یو کور ته تللي دي یو درخواست یې دایر کړی ده چې پلانکي قبیله دا دلته نان لوکل دی ډېر افسوس خبره ده
د پیژن در اخلو سره ټول پښتون افغانان ورونه ته دا واضح پیغام ورسو هر پښتون په دې پوه ده چې له بولانه تر چتراله له عمو تر اباسینه له کوټې تر کابله له نګراره تر پېښوره ټوله یو پښتون یو افغان یو موټی یو ځان یو ځګر ده ستا پلار هم په دې ژبه باندې دا پښتون سرچینه کولی دا صرف سایه او رحم د چې دلته دا خبرې کوي دا دا ستا ناکامه کوشش ده پښتون چې چیرې هغه پروت ده دا دا معمولي کارډونه دا عرضي کارډونه موږ په دې نه شو سره جلا کولی پښتون چې چیرې هم پروت ده پښتون د هغه پښتون د هغه خاوره ده هغه د هغه ځای ده هغه د هغه ځای لوکل ده دلته که نان لوکل ده دلته نان لوکل هغه سړی ده چې په جالي کومیسې دلته د ما او د تاج ځوانانو په حق قبضه کړې ده دلته که نان لوکل ده هغه سړی نان لوکل ده چې دلته کرنلان ده میچران په دا چې پوسکو باندې چې دوی کوم کاروبارونه کوي ما او تا حلال کاروبار کوو دوی زما او ستا په سر باندې چې کم دوی له موږ سره روبیا اختیارئ کمې پیسې دوی ټولې کړې او اوس کې بنګلې په واس دلته دا میچر دا کرنل نان لوکل ده دلته یو پښتون نه ده نان لوکل دلته هر پښتون افغان ده د هغه ځای ده د هغه خاوره ده دا مشران ته سلاسي دا تاسو دا باور درسي چې دلته یو لوکل نان لوکل او بل که تا کې لږ ضرورت وي ته را ولاړ سه ته داسې خپوسه ودرېږه ورته ا وروره تا ته صدر پېښه ده تا زما په هر پېسل کې ته دا درخواست په هایکور کې ورکړه ملګرو وکیلان زموږ ویاړ دي د وکیلانو قربانیان موږ هېڅکله نه هېروو خو دا کم چې دا کیسه چې دوی کړې ده دا کم پروشانې دا وکیلان نه دي دوی ته موږ دا وایو که تاسو کې دومره جرأت وي تاسو راشئ دا پښتانه د پښتنو خپل وسایل په دې باندې دوی خپل د خپلو وسایلو باندې دوی ټکس ولې ورکوي ستا په وسایلو یې قبضه کړې ده ستا په کولو یې قبضه کړې ده ستا په کاروبار یې قبضه کړې ده ستا په ځمکو یې قبضه کړې ده تر دې حده پورې چې ستا په اوبو یې لا قبضه کړې ده ته ورشه دا کینټ ته ورشه د لورلای کینټ ته ورشه د پټانکو ته صفا اوبه روانې دي دا کینټ ته ورشه د لچپلې ته دا غټ پیپ منظوره کړې ده دلته ستا میندې خویندې منګي په سر ډبې په سر دلته در په دره ګرځي اوبه یې نشته که په تا کې دومره جرأت وي د دې خلاف هم یو درخواست ورکړه چې زما د اوبو مسله ده زما په کورو کې اوبه نشته او تا کینې ته دونه غټ غټ پوپونه تېر کړي دي وخت هم دی د خوشلاف په مسلو باندې صرف یو پنځه خبرې کول غواړم ملګرو لکه څنګه چې تاسو معلومه ده په دا چې خپوس باندې تنګول کېږي چې موږ له بوستانه راځو هم موږ یو چې خپوس خلاصوو چه مجلا پوچی کلی لا یارو رازو هم مجیو چک پوش راسو سو مج دوری تر دبوی و چلا زو هم مجیو چک پوش راسو سو مج کوتی دا زو هم یو چک پوش راسو دا پا چک پوش رو باندی دی تا پا دکی که دوی گوری دی تا پا غوچه که دوی گوری دا اجازت دوی تا چاور کو کاروبار خود تا که تا خپل کاروبار تا کن تنران روان دی لگو خپل کسون اخه دا عام ولس خالی دا پینزور و پو پا یو شی پانی ترازی زنی چه دکای پا دا شی پو پا تا دی لانت سی چه دا دوم رزالی دې خلاف باندې ملک مجید کاکر صاحب یوسف خان کاکر صاحب سرداریا یا ناصر دل فموج یو احتجاج وکړو دا کرنل دوی سره دا وعده وکړه چې دا شی به همیشه نه وي موږ دوی ته دا اخري وارننګ ورکوو که دا شی تاسو ختم نه کړو موږ به تاسو په دا کوچلاف کې په دا کسم باندې بدنه درکوو تر هغه ټایمه پورې بیا به زموږ دا مطالبه نه وي چې څه نرمي وکړه زموږ به بیا دا مطالبه وي چې ته به له دا ځایه ځې دا چې پوسونه به دې ختمه یې او بله یوه بله مسله په کوچلاف کې د خوشلاق د منشیاتو مسله ده اکثره ملګري موږ ته دا وایي چې په دې باندې ملګرو ډېر په منظمه طریقه باندې دلته زموږ ستاسو معاشرې ته په هر دوهم کور ته دوی روحیني راوستې ده په هر دوهم کور ته دا دوی په منظمه طریقه باندې دا نشۍ دلته هم کړې دي د دې په خلاف دا مشرانو زه خواست کوم چې یو جرګه دې راوغواړي په دې د دې خلاف دې سخت یو اکشن واخلي او بل دلته په دا خوشلاق کې هر دوهم ورځ ظلم چې هر څوک کوي موږ خلاف یو دا خبره موږ اول ورځ کړې ده هر د اوم ورځ یو سړی یو ځوان روان وي له کوره دوی په لاره کې ورته ودرېږي په پنچه په ونیسي وایي موبایل راواړوه په یو موبایل باندې د ځوان ډېر ځوانان په دې باندې لاړه د دې شي په خلاف باندې هم دا مشران ناست دي د په دې یو جرګې اعلان وکړي نور ستاسو وخت نه اخلم مشران به تاسو ویناګانې کوي الله مو اباد لره الله مو خوشحال لره
پښتون ژغورنی غورځنګ کوچلاغو جلسې ته راغلو د ټولو مینوالو او د ټولو ملګرو څخه ډیره مننه کوو. د څه مصروفیاتو له کبله موږ د دې جرګې صدارت نور پاچا ته نسو ورکولی، ولې هغه څه یو څه مرکزي غونډه ده هلته روان ده. نو د دې جرګې یا د دې جلسې صدارت موږ محترم ملک عبدالمجید کاکړ تور کوو. استاد صدرونو چکچکو کې او بل زمش سره په دې جلسه کې زمش درون مهمان خاص ده محترم یوسف خان کاکړ. د استاد صدرونو چکچکو استقبال وکړي. جلسې ته راغلي د پی ټی ایم تکړه ملګري ذوالقرنین باچا ته بلنه ورکو چې سټیج ته راشي. اور سره د پی ټی ایم تکړه ملګری اویس عبدال ته هم بلنه ورکو چې سټیج ته راشي پر سټیج شي. د پی ٹی ایم بل تکڑا مرغلی ملگرے محیدین تہم بلنا اور کوچ اسٹیج تراسی. څوک چې می پر خاوره باندې جنگ کوي خلاف یو، څوک چې می پر خاوره باندې جنگ کوي خلاف یو، دلته چې پردی ته څوک ننګ کوي خلاف یو. موږ د کام ناتار په کام ناګرځو متل دی دا، موږ د کام ناتار په کام راګرځو متل دی دا. تیښته که له ننګ څخه ملنګ کوي خلاف یو. دغه غازی خاوره د بې ننګو تخم نه نیسي، دغه غازی خاوره د بې ننګو تخم نه نیسي. ونه د خورما که څه لونګ کوي خلاف یو. د پټې کمیټې تکړه ملګری اجمل خان ته بلنه ورکړو چې په لنډو ټکو کې خپله وینا وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. پر سٹیج باندې ناس د پی ٹی ایم ضلع کوآرڈینیٹر او دلته ناس محترم ملک مجید کاکړ صاحب، محترم یوسف خان کاکړ صاحب او دلته ناس په تالار ستاسو د ټولو ځوانانو مشرانو انځورو په اجازه ملګرو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې پښتون تحفظ مومنټ څه غواړي او د څه دپاره راوتلی دی او د دوی ارادې کمی دی. نو د هغه په لړ کې موږ پی ټی ایم کوټې دا یوه فیصله کړې ده چې موږ به د کوټې ښار او بلکې د جنوبي پښتونخوا و ټولو کلو ته ځو، ټولو مشرانو ته ځو، ټولو ځوانانو ته ځو، د دې خپل ځپلي کام دغه ستونزې به ورته ایږدو. پر دې باندې به د هغو سره مجلسونه کوو چې لالا دا دې د کام حال دی، دا دې د ماکی دی، دا دې د کرنل لالا قبضه ګیری ده، دا دې د ډی سي او ډی سي بدماشي ده. ستا ته دلته په کوټه ښار کې ستا میلمه نه در پرېږدي، ځکه چې هغه میلمه دلته راغلی دی، هغه د چمن، هغه د برماش، هغه د آیات پاتیا خوانی ته راغلی دی. نن یې دومره په ټیټو سترګو درته ګوري چې تاله به پښتون پاتیا له نه راځي، څه له به نه راځي. دا د چا وطن دی؟ دا د دا غیرتمندو پښتنو وطن دی. دلته به پښتانه راځي. دا اختیار موږ یو چاته نه ورکوو. او ډی سي صاحب، او ډی سي صاحب، دلته تر تا زورور که کری ماتې شوي دي. تڅوکې چې دلته پښتانه بندې، تڅوکې کرنل صاحب چې دلته پشپش پکې پر پښتون افغان او د دې خاورې پر بچی باندې بین لګی چې ته به دلته نه راځې. اوس به معلومه شي، اوس به معلومه شي پښتون تحفظ مومنټ فیصله کړې ده چې
مونږ په کوټه ښار کې جلسه کوو و دې جلسې ته به ګران مشر محترم منظور پښتون راځي په زور راولو په زور راولو بیا به سره معلوم شي چې څه زورور یې که دا پښتون ولس زورور دی ورونو منظمه به پاته کېږو جدوجهد به کوو دا د جهان ټولو قومونو داسې په منظمه توګه باندې خپلواکي اخیستې ده خپل کام له ازادي اخیستې ده کام یې سیال کړی دی وخت کم دی د درویش صاحب دا یوه شعر دی تاسې اجازت اخم وای د چا پر سر چې وینم سره ټوپۍ راته ښه ښکاري پښتونه ستا د ننګ کږه لونګۍ راته ښه ښکاري قربان شم را یو کېږو دغه وخت د یو کېدو دی جرګې د پښتنو د خپلواکۍ راته ښه ښکاري زما د کام زلمي په بې رحمي ظالمان وژني خبرې د بدلون اوس د سیالۍ راته ښه ښکاري ته واوره دا حساب در سره یاد لرم خوره که لاړې سي پر ننګ دا ککرۍ راته ښې ښکاري زما پیغام یووالی او وحدت مینه سکون دی زما پیغام یووالی او وحدت امن سکون دی زموږ پیغلې د لشکر لکه زمرۍ راته ښه ښکاري تر څو چې مو وس رسي نو خبره کړو د علم نه موږ هغه نه یو چې بدۍ راته ښه ښکاري خوشحال او ملنګ جان مې ښه ویلي دي ښه پویم خوشحال او ملنګ جان مې ښه ویلي دي ښه پویم درویشه ترانې د ازادۍ راته ښه ښکاري ډېره مننه کوم اسی ندی ما تولو پا کسه کی خدای چول حمر لری حمده بینجره کی دا خلواک دا باغی باغی سندره اخیر چا توار وم بسرنده کی کباچا شو دا غنم وجه بجدما کباچا شو دا غنم وجه بجدما ای منظور زبلن صاحب شمله کی داو مترم اجمل کاکر صاحب و زبی وینا دا پارا بلن ورکو محمد افغان صاحب شیراتی دا تخبل وینا وکی محمد افغان صاحب شروع کوم د لوی څښتن په نامه په دې نن ورځې په دې درنه غونډه کې ناست د غونډې صدر ملک مجید صاحب محترم ډېر دروند مشر یوسف خان کاکړ دلته په دا کوټه کې راغونډ شو په کام په وطن په خاوره په ننګ په پښتو او په پښتونولۍ مهینو ځوانانو ستاسو په اجازه په خپل نوبت سره به دونه ووایو چې پی ټی ایم یا دغه پښتون ژغورنې غورځنګ چې د کم مطلب یا د کم مقاصدو پاره راټول شوی دی او چې کم هغه یې کړی ده په وطن باندې په پښتون افغان وطن باندې دا ویا کلو څه چې کم بربریت تیر شوی ده کم ظلم تیر شوی ده دلته کم هغه ظلمونه راسره شوي دي چې دغه ریاست اول کال نوبره دوې ورځې پاته ولې په 1948 دولسم تاریخ د پاکستان وکلیزې ته دوې ورځې پاته دي د دغه جابر د دغه حکمرانانو د خواته په پښتانه قوم باندې په بابړ کې ګولۍ چلیږي او د بابړې کې شپږ نیم سوه ځوانان سپینیرې سپینسرې شنیان پکې پرانونه په سر راخیستې دي او دغه بې رحمه انسانان پر دوی باندې ګولۍ چلوي مورال محرم تیر شو لسم د محرم باندې حسن صاحب حسین رضی الله تعالی عنہ باندې یزید د خوا څخه ظلم شوی و هغه وخت کې اویا انسانان اویا مسلمانان په ډېر تشدد سره شهیدان کړلي شوي و نو خو لا غر آباده واحد پښتون قوم ده واحد بابړه ده چې شپږ نیم سوه مسلمانان پښتانه افغانان انسانان سره شیدانیږي نو پښتون غورنې غورځنګ منظور پښتون په مشرۍ کې دا خبره په ډېر ډاډ سره کوي چې نور دا ظلم بس دی نور دا جبر بس دی نور دا ستا ظلم دا د زغملو وړ نه دی نور دا د زغ
زمن اوار ندی نور برداشت ولی نسو دلت دیر شیشک کری ساد لاسسا دلت شیدان سیدی دلت خان شهید شهید سو دلت دو اوام اکتوبر شیدان شیدان سیدی دلت دیوال سم اکتوبر شیدان دی دلت دو اشتما پیش شیدان دی دلت دبول سم بای شیدان دی دلت بلور شهید بای دلت هارون شهید بای دلت دو کشلاخ پر ده چوک باندی دین پی پر جلس باندی دما کسی ادا کاسن پی کی شهید بای دو کشلاخ و لست کی شهید بای ده شاد کنا نور دس خمال وار ندی مور سخا نور دخ پل شهیدانو در عرب شهید پوری در ارمان نوڑی پوری دمر شهیدان دی سید شهیدانو لست نور راس و رک دی نو موجو دی جا بیر تا داوائیو سی نرز ماسا سما دا شهیدانو لست و رک دی خدای مکس بابا سما دا غازیانو لست نتاس و رکی سبابا پا دی وطن کی دمر غازیانی سی بیا پا والا کشپا پا قرار تیرکی دلتا گورگین سر خوڑا لیدئی دلتا نادر ابشار سر خوڑا لیدئی دلتا سکندر سر خوڑا لیدئی دلتا با پنجابی خاما خاصر خری دلتا سنگرون پا سر ساتل سویدی دلتا خلق و سرون پا سنگرون پا سر ساتل دی خواست ول سر ورکاو سنگر نه ورکاو شوار بدل سوی دی پا شوار کی بدلون را غلی دی سرون بیو سنگرون بینی سو نو دالی پا داگا واری دا دی کوم سر دی سر نوی دا غر دی لغر سر چسا سر وحلی دی سر مات سوی دی غر ندی مات سوی نو موش و دی کوم سر دا خواست کهو دا خپلو لست دا خواست کهو دا دیننگیالی و لست خواست کهو چی وقت دا پاسون دی پا پاسون دا تیار سی دا پاسون وقت دی دا منظور پشتون پا مشرعی کی پا خپلو طول مشرانو باندی پا خپل کم پرس مشرانو باندی پا خپل مذب پرس مشرانو باندی دا شخ کهو چی سر یو بسو یو کیگو با کسر یو نسو پر کیگو با محترمو وقت کم دی وقت اجازت نرکی نو زوانان دو بکار دادا چی کور کور پیغام ورسوی کور کور دا خپل دا خپل دا ظلم دا سان ورسوی دیر سخت ظلم را سرسوی دی پرون تاسی ولی دا ملگری زکر وکی پشک توی که یو علاقه دا دوم را بر بیرد سوی دی تر دید مخا پا مومند که پر زنان گولی چلوال سوی دی تر دید مخا پا خیصور که دا یا پر کور بانی هم لسوی دا پا خیصور که پالی وزیرو پا موسین دا ور بانی هم لسوی دا دا غرنگ دا سلسل را روان دا دا نور دا برداشت ندا دا شایر پا دی یو شیر سر اخفل مجره سالندوم ملگری وای وقت نستا وای تریوا پا نورم دامی هود کرده دا تریوا پا نورم دامی هود کرده دا تر غوگو می چل پیره بیاید زوله نو خبری داو د پښتون ژغورنې غورځنګ د کوټې کمیټې ممبر محمود افغان چې تاسو خپله وینا وکړه اوس موږ دوه درنو مېلمنو ته بلنه ورکوو تکړه لیکوال تاند شاعر محترم فضل آشنا ته بلنه ورکوو چې سټیج ته راشي او زموږ دوه مېلمه ملک زرک ته بلنه ورکوو چې سټیج ته راشي غسل واجب د قدرت شیطانی خوب د دیکار غسل واجب د قدرت شیطانی خوب هم قاضی هم متصیب هم ملا دور لیدلیدا پنجابی تی دی وهدی لاس نټینګ ویلاس پنجابی تی دی وهدی لاس نټینګ ویلاس رب خیر کړه پښتو تخان لاهور لیدلیدا
اس بلی وینا دا پارا مشکل میلما ملک سنگین خان دا بلنا و کوچ پدیر لند ٹک کی وقت کم دا بلا وینا ہو جی شروع کوم بنا مد لوی خدای چڈیر زیاد بخشون کے او مہربان ذات دی دنن د دې مجلس صدر کوم کے ملک مجید کاکر صاحب دی مہمان خاص یوسف خان کاکر صاحب دی او زمر سر استیج درون میلما نور باچا وحید خان محمود ناصر او ما تما خامخ ناس د کشلا پولیسو السلام علیکم ملګرو زمر تعلق د یو داسې نظریه سره دی که څه پښتون تاپوز مومنټ دی که څه داسې نور نظریاتي تنظیمان دي قوم پرسته تنظیمان دي هغه چې هره کله سټیج ته وخیژي اول شی د غدارۍ لیبل پر هغه لګول کیږي نو بل طرف ته ملګرو میلمانه هم ناست دي خبرې خو مې ډېرې زړه غواړي چې ډېر مجلس وښکم او ډېر صفا یې وکړم ملګرو زموږ تعلق د فخر افغان باچا خان د نظریې سره دی او ځینې خلک په دې خبرو باندې ډېر ګیلمن کیږي یا خوابدي کیږي چې دا د غدارۍ لقب ولې پر موږ تړل کیږي ملګرو دا داسې وطن دی د قید اعظم پر خور هم د غدارۍ لقب تړل شوی په هغه خوا مه بدوئ دلته یو فتوا ډېر ارزانه پیدا کیږي او یو د غدارۍ لقب دا دوه شیان بیخي ډېر ارزانه دي ملګرو دویمه خبره دا ده محمود ناصر یوه خبره وکړه د لوکل ده ویل ول بایي دا لوکل دې نه رجکټ کیږي دا نان لوکل یا دا بایي موږ لوکل نه جوړ غواړو دغه شناختکارډ یې راکړی دی دغه هم بس نور کوو خالي زموږ پر بچیانو درېیم وکړي زموږ پر ولس درېیم وکړي ملګرو ستاسو ښه ځوانان سي نو خو زوی به یو شی سکول کې داخلوئ هغه د ای پي اس غونډې کوچنیان شهیدان ستاسو ښه مڼونه سي نو ښه وکیل به ني جوړ کړي د بازنامه غونډې یا د عسکر غونډې یا د کایر شاه غونډې یا د بلال کاسي غونډې وکیلان به ني جوړ کړي هغه یې مغه دوم کې ما تا ښه ځوانان سي یو ښه پو ادبي سیاسي ملګري یو استاد جوړوي درمان لونی غونډې هغه ما دې شهید فضل که تاسو د یو سیاسي لارې دخوا یو ښه لیډرشپ جوړوئ هغه قاسم شهید پر چوکیه شهید کړي ملګرو بنیادی خبره د چیک پوسټ د تنګېدو نه ده دا د یوه چیک پوسټ رویه زما سره سم ده دا د یوه اکسي والا د څه خدای و د تور شولې د د پلار خاندان په دغه مزغو کې یو ښه پښتو او ښه خبره او ښه عمل ور یشي ملګرو اثر خبره د پالیسۍ ده د څو پورې چې موږ زموږ ادارې زموږ اسټبلیشمنت زه په وجب براینام نه یادوم دا د کرنل د میجر د دوی د وس کار نه دی چې تر څو پورې موږ په خپل غټ کور کې دا زموږ اسټبلیشمنت لاس وي چې د دې خوا ډبرې ورغورځولې دا خوا به خامخا ریکشن دی ملګرو دا نسي کېدی زموږ د دې وطن څخه چې پوسټر جوړ شوی دی څوک د شناختکار پر نامه تنګه ده د چا د قابلي موټر پر نامه تنګه ده د چا په بل نامه ده چا په بل نامه ملګرو موږ خپل ثانه لرو خپل یو سیستم لرو دا څه نه دی چې تاسو نو ګوېرې جوړ شوی دی چې نو ګوېرې جوړ شي الته بیا زورور قوتونه لکه فوج بیا دی شي ملګرو زه د دې علاقې د ملک عبدالرحمن زوی زه د تانی انډر یم شما څښنه یې پایاري زه دوی مره ضمانت کوم یا تانی تور زم دلته خدای زورور قوت موږ نه ویني چې د تانی د وس وتلې دي بیا د چیک پوسټ ضرورت دي د چیک پوسټ ضرورت د پاکستان د آئین په قانون دا دی چې دلته های لیول سکیورټي تریټ فواله دي ملګرو بارود خو روان دي دښمن یو دوره روان دي دا وطن ته د دې چیک پوسټ مقصد څه شته مش باغیان که وغرت الخیجه لکه بیلی چې وغرت خطر ده نه دانش کده د فخر افغان باچا خان د نظریه سره مش تعلق دی ته مو وزن بشیر بلور شهید سی خبره وکړه ولې ولستاس جاکستان به ختم شي مش دنیا به نسی ختم دی لاړی زوی لاړی واره لاړی نه نه یو کوند د پرکور هغه سیاست پر اسلی بلکسر وراره دي چې زوی دي نه سیاست پر اسلی
زموږ هم دا غنه زریاده ولاړې پر میدان پښتون افغان يم قوم افغان دی سجدا وای وا الله ته کوي سمندر نه رسم کوي ولګرو میلمانه ناشتې ډېر ډېر نه په کور ودان او سلام پښتانه کام کې چپات او د کار سرونه پښتانه کام کې چپات او د کار سرونه خپل مونی دل چې څنګه سو په دار سرونه دا عمر څنګه ښه کاکر یو د بل وړ لپاره بلو نور کو او وې سبدار د شهرا شو د خپل وینا وي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تناس پر سٹیج محترم نور بادشاہ صاحب محترم ملک مجود صاحب او محترم قربا یوسف خان کاکر صاحب او نور مشران په اجازه ستیز وانان سپیکرون په اجازه زب خپل ټیم مشران ته ورکم فقط په یو دوه منټه دا خپل لوکل گلخانان او دا ایسای وای مای دا ته بدای لږ زنده باد مرګرو خبره صفا د سپینه ده کرنل صاحب میجر صاحب ایسای ایمای دی صفا واوره په خوا به دې خلک بیرور بلک میلول به دې فقط په ښار کې پنځه ځوانان نه پیدا کېدل نن د کوچنان په ښار کې ته یې وینې څو درته ناشته انشاءالله دا خلک به ستاسو په پلون کاږي چمن د بادر حواله در کوم چې دوه ماشما تا د صبر وکړي دوه ماشما تا پرمش کنه عربی استعمال کړي تا خو پندې دا په خګړنه له وسه د بادر باندې منګر د چمن ځوانانو تا ته زور در ښه راکړي والله کبه دا سوچ وکي او څه بل پالیسی اختیار کړی ده د چمن پر بارډر څه په عزت خلک را پریږ دی بیا د مینه په اندر جنوبي پښتونخوا کې په هر ښار کې زنانې په چک پوسټ په عزت کوي ځوانان په چک پوسټ په عزت کوي دا اوس موږ روانو ماشومانو کښیان پر روډ غاړي ولې ځوانانه ژوندنه نه کړي وو وای وره ورځ په ورځ دا تاریخ چې دی سور کېږي ګرم کېږي و دا ځای پرې مته روه کرنل سلیمان په خپله کیله کې بیرې بشتانه وکړه موږ بیله پناه وروړه بیله پناه وروړه او بله کوم وخت یې موږ پورته کړي وو د شپېرال په یوې لاس کې جنت وو بلکې دوزخ وو موږ ول دا ستا دوزخ زموږ قبول دی جنت کې نه قبلوو که د ډېره خشمې بیا ملاقات راباندې بند کړي اوس یې شناخته کارډونه بلا کړي دي ارمان دارس پر 20 اگست د خبرتون شب لا کړی دی کله د 14 اگست مخته لا کړی وای په چمن کې خو واس شکر الحمدلله سات 14 اگست اول یې چې جنډې نو سو اخستلای دا روان 14 اگست والله کبل څو نه د افغانستان جنډې به ویلې تماته د غلامۍ سوچ نه بشناخته کار مې غلامه دمور شخصه کاږي د سره وړه د سره وړه والله چې دا شن پاسورد په سور پاسورد په بدل کړ کته ما دون مجبور کړ ما ماخریات دادي ما بس نخ ولایک د پښتونستان شان پرتا ده زما په غوږه راو خلک متنګه وای او ارم کلمه برخته وای له پرته والله کوم خبره ځوانانو کومې کلمه په ششتا ویله ده پر خدای ویله ده وخت لاندې ملګري پرچیم راکوي ټینګ شي د منظور ملاتړ وکړي بل منظور بیا نه راځي دا منظور خپل شهید روح ده هم د بچا خان روح ده پسې روان شي وسلام د پښتون ژغورنې غورځنګ زموږ درون میلمان له ډېرې لرې ځای راغلی ده د زیارت کمیټې ممبر روزي خان ته بلنه ورکوو چې سټیج ته راشي او ستاسو په درنو چکچکو استقبال وکړو ژوند بېړۍ ماتېږي
نتر پورت شي نه سر په وینو رنګ شي بادار دغه جنگ دي د وطن اخیری جنگ سی که زړونه سره یو کړو او لاسونه سره ورکړو دا کاڼي بلالونه شي دا بوټي بلونګ سي اوس د کوچلاغ د ولس د ټولو څخه خاص کوو چې زه بلنه ورکوم د کوټې کوارډینیټر د پښتون ژغورنې غورځنګ تکړه رهنما بلنه ورکوم چې خپله وینا وکړي او ستاسو څخه خاص کوو چې په درنو چکچکو استقبال وکړي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بخشن غوارم دا دا چندی بخش چلی جستی تو خواست کنس چندو وقتی دا جلسی انتظامات مش کدغا بایدی کن دلتا پا کچلاخ کی دا یوسف خان کاکر پر پور باندی دا پشتون تحفظ مومنٹ زلہ کچی تر نظارت لاندی داغا ولسی جرگا او دا دی ولسی جرگی درون صدر ملک عبدالمجید خان کاکر او زموږ درون میلمه یوسف خان کاکر لمر سره دته پر سټیج ناست د ضلع کوټې کمیټې ډېر قدرمن ملګري د چمن د کمیټې راغلي میلمانه د پښین کوارډینیټر او دلته تاسو مخامخ ناست سپېژرو ځوانانو همدولو ستاسو د ټولو په اجازه عزیزانو زموږ ملګرو دلته په تفصیلن سره خبره درته کښېښوله پښتون تحفظ مومنټ څه ضرورت وو په دا ملک کې داسې څه روان ول چې داسې ضرورت پېښ شو چې د پښتون د تحفظ د مومنټ په نامه باندې د دلته ځوانان یو غورځنګ جوړ کړي عزیزانو د کومې ورځې څه چې دغه ملک جوړ شوی دی یا د دې ملک خښتې ایښودل شوې ده دلته پر پښتانه خام باندې د ترقی ورځ د خوشحالۍ ورځ دا نه ده راغلې له هغې ورځې څخه دغه ظلم را روان دی د پښتانه قامه سره تر نن ورځې پورې هغه طرف په شدت باندې روان دی نو دغه پښتانه مجبور شول و دغه غورځنګ ته چې دغه ظالم یو جواب غواړي او دا جواب بل هیڅوک نسي کولی دغه به دا پښتانه په خپله کوي سره جرګه کیږي به سره منظمه کیږي به او بیا به د دغه زورور لاس پیچي او دغه خپل کام به د دغه غلامۍ څخه خلاصوي عزیزانو دلته تاسو په خبر یاست د پښتانه وطن ټول مدنیات دلته د پنجاب زورورو نیولی دي چې دغه مدنیات پر دې باندې د اسلام په قانون باندې د پښتانه کام حق لري دا اقوام متحده په قانون باندې هم دی د پښتو په قانون هم دی او د دې ملک په آئین کې هم پر دغه باندې اول لومړی حق چې دا د پښتانه دی خو دلته د پنجاب زورور نه دغه آئین مني نه دغه انټرنیشنل قانون مني نه دلته اسلامي قانون مني دلته په وچ زور باندې زموږ دا ټول مدنیات نیولې دي او زموږ بچان زموږ قام یې دې ته مجبوره کړی دی چې هغه به په لاهور په کراچي کې مزدوري کوي روزانې به کوي ریړیانې به چلوي جبکې زموږ پښتنو ته الله پاک لکه جنت داسې وطن را کړی دی دغه نیستي دا د الله پاک لخوا نه ده پر موږ باندې که کومه نیستي د الله پاک لخوا یې موږ مسلمانان یو موږ یې په جګ سر قبلوو لیکن کومه نیستي چې دلته د پنجاب لخوا یې دا موږ کتن نه ورسره منو دا هر څوک ورسره مني هغه هم د ده ملګری دی موږ پښتون قام د پنجاب غلامي یا د پنجاب باداري هېڅکله نه منو نه زموږ پخوانۍ خلکو منلې ده نه نن دغه ځوانان مني عزیزانو دلته مدنیات خو پرېږده دلته یې له موږ څخه خپله ژبه اخیستې ده دلته یې له موږ څخه خپل کلتور اخیستی دی دلته یې زموږ جامه ډېره دنیا ته بدنامه کړې ده دلته چې دوی کوم ټریننګونه ورکوي د خپل سیکورټي فورسز ته هلته د دهشتګرد باندې دوی دلته د پښتانه کام جامه اخلي زموږ دغه پټکۍ دهشتګرد ورتړي او دنیا ته دغه پیغام ورکوي چې دغه کام داسې ژره ده داسې پټکۍ دي او داسې لباسه دي دا دهشتګرد دي موږ په تاریخ کې داسې خلک نه یو اوسېدلي عزیزانو دا له موږ سره یو لوبه روانه ده په دا باندې هم عزیزانو د دوی زړه نه دی مړ شوی دلته به موږ نن دا خبره وکړو چې کومې ورځې څه دا د جهان تاریخ لیکل شوی دی دلته ډېر زورور راغلي دي ډېر ظالمان راغلي دي لیکن په تاریخ کې یو سړی نه شي ثابتولی
دلتا هر رقم ظلم سوی دی لیکن ژوندی انسانان نه دی خرڅ سوی عزیزانو تاسو دلته نه خبره یاست د دې پښتانه کوم ژوندی بچی خرڅ سوی دی دلته دومره د ظلم انتیا کړی ده زموږ ژوندی بچی خرڅ سوی دی پر عربو یې خرڅ کړی دی پر امریکونو یې خرڅ کړی دی اوس موږ ته د هغو ملګرو ټلیفونونه را روان دي وایي موږ یې خرڅ کړي یو او موږ ته کار دا راسپارلی دی چې زه به انسانان وژنم که زه انکار کوم بیا ما وژني دلته نمور سره داسې ظلم سوی یاسانو پر دا خبرو باندې به دلته خامخا یو لشکر را بیدارېږي خامخا به دلته کام د دغه غلامیو سره خلاصوي عزیزانو او دا بل هیڅوک نسي کولی نه د اسمانه څه پرښتې راځي نه دلته نوي داسې خلک راځي نه نوی مخلوق راځي الله پاک په قرآن مجید کې دا وایي وایي زه د یو قوم حالت تر هغه پورې نه بدلومه چې تر څو پورې هغه قوم خپل حالت په خپله نه کې بدل اوس دا د الله پاک کول دی موږ به د هیچا په اثره نه کښینو موږ در خدای را لاندې په دغه خپل کام باندې بروسه ده دغه کام به سره جرګه کیږي او پښتون کام به د دغه زلالته څخه خلاصوي او عزیزانو دغه لشکر چې جوړ سوی دی یا دغه غورځنګ چې کم جوړ سوی دی دا غورځنګ داسې خالي نه دی کښېنستلی چې خالي د خپل کام ته خبرې کوي د دې غورځنګ دوه نیم کاله کیږي د دې غورځنګ مبارزه ستاسو تر مخه ده دلته له موږ سره پر سټیج داسې خلک ناست دي چې د دې کام دپاره یې جیلونه وړي دي دلته زموږ شهیدان لکه په اسمان کې ستوري داسې معلوم دي لکه ارمان شهید د دې کام دپاره خپل سر ورکوي لکه عارف شهید د دې کام دپاره خپل سر ورکوي نن هم علي پښتون د جیل د سلاخو شاته ناست دی یوه ګناه یې نشته د دغه کام سیالي غواړي د دغه کام د حقوقو دپاره ناست دی او دلته د پښتون تحفظ مومن د مشر منظور پښتون څېرې ونیسي بیا موسم داوړ بیا علي وزیر بیا عبدالله نګیال دا تر زموږ ټول قیادت حتی تر دې ځایه پورې چې زموږ خوند یو د دې کام دپاره جلونه کاټ کړي دي عزیزانو دا د دې دپاره نه دي چې موږ دلته د سیاست شوقیان یو یا موږ دلته د دا پارلمان شوقیان یو موږ دلته د خپلو ادارو یقین نه لرو موږ پر خپل کام یقین لرو خپله ازادي غواړو خپله حقوق غواړو چې په دغه جلسو را کړي په دغه جلسو یې ځینې غواړو که نه هغه وخت دلته ډېر نږدې دی چې بیا به موږ یو بله لارو مختیارو عزیزانو دلته به ملایان ناست دي اسلامی طالب علمان به ناست دي تاسو پر دا خبره باندې سوچ وکړئ موږ ته الله پاک ژوند راکړی دی ازاد یې پیدا کړي یو وایي ته ورسه په خپله مرضي باندې دا خپل ژوند وکړه بیا چې موږ کله مړه سو بیا الله پاک د حساب کتاب دپاره هم یو ورځ یښې ده بیا به له موږ سه حساب هم کوي دغه حساب به الله پاک له موږ سه د څه شي حساب کوي دغه حساب به راسه کوي چې تا زما کوم حکم پر ځای کوي تا دلته د مظلوم سات ورکوي که د نه کوي ور تا د ظالم لاس ونیوئ که د نه ونیوئ تا دلته خپل د وطن د دا خپلې خاورې دپاره څه وکړل اوس الله پاک دا راته وایي ازاد یې پیدا کړي یو لیکن دلته پنجابی راغلی دی هغه دا وایي چې دلته به دا پښتانه د خپل ژوند زما په مرضي کوي دلته اسلام موږ ته دا وایي چې تاسو به درواغ نه وایاست لیکن پنجابی موږ ته دا وایي چې تاسو به رښتیا نه وایاست او موږ که دلته رښتیا وایو وایي د دې خلکو لهجه ټیک نه ده دا غداران دي اوس عزیزانو دا پر تاسو باندې دا فیصله کول پکار ده چې تاسو د الله په مرضي باندې ژوند کوئ که د دغه پنجابي په مرضي باندې کوئ دغه فیصله به له موږ څخه غواړي او بله خبره دلته عزیزانو وړمه ورځ تاسو ولیدل زموږ د پښتون تحفظ مومن ډېر قدرمن مشر محسن داوړ د هغه سره ډېر قدرمن مېلمانه عبدالله ننګیال ندیم عسکر دا راغلي ول دلته دوی به دلته یو پاتاوې کولې لیکن د دې ریاست جبر د دې ریاست ظلم تاسو ولیدئ چې دلته یو سړی د ایرپورټ څخه د باندې نه وي لکه اوښ پیپه وکړه سارې بل ته رخصت کوي او هغه بل زموږ ملګری را روان و د چمونه څه تر کوټې هم یوه ګنټه مهلت نه کوي ور هغه د سار د جهاز ټکټ شو تر دا ټکټه پورې نه وي لکه وی بېرته یې واپس کړه دا پر څه شي باندې دا خبرې روانې دي پر دا خلکو باندې قتل پاسه پیته کړی دی یا غلا یې کړې ده یا نه څه کولی یو چاته شنځاوې کړي دي نه څه کولی د قانون بې حرمتي یې کړې ده د قانون خلاف ورزي یې کړې ده هیڅ څوم نه شي ثبوتولی صرف د دې وجې څه بیریږي چې دلته په جنوبي پښتونخوا کې ډېر باشعوره پښتانه شته پر دې پښتنو کار سوی دی دا د خانشهید پیروکاران دلته شته دلته د باچا خان پیروکاران شته د دې ورجې څه بیریږي که چېرې دغه مشران راسي دلته به د دا ولسو یو سیلاب راپورته شي او د دې سیلاب مخه دوی نه شي نیولی ځانو
موږ دا ورته وایو تاسو ټول خبر یاست پښتون تحفظ مومند د خپل د جلسې اعلان په پټه ښار کې کړی دی. په درو سه څلور ورځې کې به د کوټې د جلسې تاریخ اعلانېږي. دا دې واوري د دې اسمبلۍ چې دا کوم خلک د دې غناز دي دا دې هم په خلاصو غوږو واوري، دا ډي سي دې هم واوري، دا ضیا لنګو دې واوري، دا وفاق دې واوري. دلته به د پښتون تحفظ مومند ټول مشران راځي. دا د پښتنو وطن دی، دلته به خپل قوم ته راځي. دا د دوی خاوره ده، خپلو عزیزانو ته را روان دي. که چیرې تا هغه د پخوا رقم منافقت وکړي چې یا دې بین ولګوي یا دې زموږ دغه مشرانو ته رکاوټ جوړ کړي، په والله چې دا ستا ټول جنونه په موږ باندې ډکېږي. که ته را ساته قرار کښېنو دا مشران به راځي. نن هم خاص کوو دا خپل د اسمبلۍ مشتو ممبرانو ته خاص کوو چې په اسمبلۍ کې دې قرارداد راوړي، زموږ پر دا مشرانو باندې بین لګولی دی. سهار که موږ بیا داسې یو لار اختیار کړله بیا به موږ ته داسې نه وایي چې تاسو غلطي کړې ده. نن هم په اسمبلیانو کې ناست یاست، قرارداد راوړئ. د دنیا په یو قانون کې دغه نشته چې دوی د یو ملک خپل شیری په خپل ملک د یوې صوبې څخه بلې صوبې ته نشي تللی. دا قرارداد راوړي او موږ هایکورټ ته هم ځو. که بیا هم موږ ته انصاف نشو ملاو بیا به په لشکرونو باندې راولو لکه د ارمان په جنازه کې چې پرېوتئ. د چا پلار بیا ولاته راوګرځئ. دا دې په خلاصو غوږو واوري او که ډېر مجبوره کړو دا پښتانه به بیا درته دا فیصله کړي چې په والله که بیا درته دا عمران خان هم راغی دا باجوان بیا ولاته راشي، یو پنجابۍ بیا ولاته پښتونخوا ته راشي. دلته بله خبره عزیزانو، موږ یې دلته وینو چې دلته بیا یو نوې لوبه روانه ده لکه د بلیلی پور چک پوسټ باندې چې د پښتانه کام کم تزیل روان دی، یا دلته دا دینار چک پوسټ دی پر دې باندې نوې تماشا روانه کړې ده. د انشي په نامه باندې په ګانټو ګانټو باندې خلک درولي زنانې شوفي چې موږ دلته انشي کوو. او یوه بله خبره دلته روانه ده، دلته نوی کلی او شاوخوا د کوچې نورې علاقې دي. دلته د پښتنو پر مځکو باندې قبضې روانې دي، د ریاست په سر پرستی کې روانې دي، د ریاست په لږ شوي خلک دا قبضې کوي. دا دې په خلاصو غوږو واوري. پاچا اویا کاله کومه تماشه کړې ده هغه دې مبارک سه. اوس په دا نړۍ کې په دې ملک کې د منظور پښتون رقم رابر سه او پر هغه در شاه دا ننګیالی کام ولاړ دی. والله که د چا د پلار دا خوب رسي چې د نن نه بعد به یا دلته قبضې رسکي یا په دغه تماشې د کلا سپلا پر چې کوس باندې دلته زموږ د پښتانه وطن دلته کوم سیبان چې دي دا بار روان دي. پر دا چې پوسو باندې د سیبانو ډکې ګاډۍ درولي دا سی خان پکې وي ټول سیبان خراب کړي. دا تماشه روانه ده. دا به دا عزیزان دا به د کومه پورې دا روانې دا نه موږ څه دا یو جواب غواړي. دا جواب موږ داسې ورکولی شو چې ټول کام به راولاړېږو. د بل پښتانه ورور تاوان به د خپل ځان تاوان بولو بیا موږ دلته کولی شو. موږ په دې نه شو خلاصېدلی. انتظار کوي نن که په وزیرستان کې ظلم روان دی موږ به په دغه خوا بې غفلت کې نه کښېنو چې ته ودرېږه. دا خو د وزیرستان مسله ده. نن دلته پر چمن باندې تماشه جوړه کړې ده. د کوټې خلک به دا نه وایي چې دا خو د چمن مسله ده. دا زموږ به ډېر غټ جهالت وي. موږ که په دغه جهالت باندې ناستلو خامخا به زه په هغه ورځ راوځم چې ته ودرېږه. زما کور ته نقصان راشي یا زما وطن ته نقصان راشي. پښتون که د دنیا په هر کونج کې دی چې هر څوک ظلم ورته کوي موږ یې مخالفت کړو او د خپل پښتانه د پاره به اواز پورته کړو. عزیزانو دلته په زیارت کې اوس یو نوې تماشه روانه کړې ده. د زیارت کوم بازار چې دی د هغه بازار کوم مالکان چې دي هغه کوم دوکانونه چې دي دې ته نوټسان ورکړي دي چې موږ دلته دا دوکانونه نړوو. ولې نړۍ وایي زه دا ښار پراخوم بیا کومه لوبه ده. دا ساده دکان در پته در جوړوم. دا ساده دکان ساده ساده دکان پر سر چې نور څومره آبادی زه جوړوم دا به بیا زمای. او بیا په زیارت کې چې کوم پکنیک پوینټونه دي یا هلته چې کوم دا الله پاک موږ ته ښایسته وطن راکړی دی. دا اوسنداره وطن یې راکړی دی. پر دې باندې دی خاردار تارونه راګرځي قبضه روانه ده. بیا به دلته پښتانه نشي تللی. دا زیارت د پښتنو وطن دی. دا لوبه روانه ده. دا به دلته څوک راګرځي عزیزانو؟ دا دومره زورور خلک دي، دومره جاهلان خلک دي. دلته دا عدالت نه مني، دلته دا قانون نه مني، دا پارلمنټ دلته نه مني. دلته په تېر ګورنمنټ کې د دې پارلمنټ زموږ د دغه صوبایي اسمبلۍ وزیر اعلی مالک بلوچ د وزیر اعلی په حیثیت باندې یو نوټیفیکیشن ورکړي چې دا د دوکې ادارنایي پر مځکو باندې چې دوی کومه قبضه کړې ده یا دا کوم ټیکسیز اخلي دا غیر قانوني دی. د دې سره دوی لاس واخلي. دا خلکو هغه زموږ د وزیر اعلی نوټیفیکیشن نه مني. نن هم هغه لوبه روانه ده.
اوس دا خلق نه عدالت مني نه لاره مني دا به څوک راګرځي دا دې واوري دا د زیارت کمانډنټ دې هم واوري موږ نن مرکزي کمیټې میټینګ روان دی دوې ورځې به نوري بیا به دلته په جنوبي پښتونخوا کې موږ د جنوبي پښتونخوا د پښتون تحفظ مومنټ صوبایي میټینګ اعلانوو دا ټوله صوبه به زیارت نه ځو دا ټول زیارت ورته نیسو والله کې دا خوب را سپره سولو دا به ځان پر دې زیارت به ننګ کوو نن د ننګ ورځ دا تماشې موږ سره به نه شو پکار اوځانو دلته پرون پر بللی چک پوسټ باندې زموږ یو ملګری کامریډ اسمت پښتون چې هغه دلته پر چک پوسټ باندې دوی په سوو ګاډیا مې درولې وې تنګولې کول د یو ویډیو چلووله د دوی سوله مې خلکو ته اشاره کول چې دا بغیر ځواب دمر خلک درولې دي بیا دې نیولې ول تک شنولې وو پنځه شپږ ګڼټې ناسو بیا ما دوه خلکو رسولې دي هغه دغه چک پوسټ اورلل دغه سو فدارا سره زموږ خبره وسوله په سپینه ورځ دروغ ویل چې نن موږ ته څوک راګرځولې دي نن موږ سره سا خو په اخر کې بیا موږ دلته پر دغه زبان باندې کښېنولې وو هغه ملګری ډېر تنګ کړی او بیا هغه ملګري ته وارنینګ ورکړی وو چې ته به د نن بعد دا کار نه کوې کرنل صاحب ته زموږ ملګري ته وارنینګ مور کوه اوس موږ تا ته وارنینګ درکوو خپله قبله دې درسته کړه دا تماشه دې ختم کړه د وارنینګ وخت اوس نه راغلی دي تا اویا کاله دلته تماشې کړې دي تا اویا کاله دلته زه وهلی یم تا اویا کاله دلته زه پیزه نه کړی یم اوس ته دې خپله قبله نه کړه درسته والله چې یو سل څلوېښت کاله دې نه کړم زه دې لکه تر اوسه تکښېنم یو خبر انت بیا کو ځانو د خپل د تاریخ د ملګرو صفاس کو د دې ځوانانو سره د صفاس کو دلته چې کله پښتون کام خپل د مسلې د پاره راپورته سي خپل د حقوق خبره وکي یا د دغه ظلم خبره شو کی دا خلک دلته د دې پالن سي کم د دې د پاره چکار کی د دې تنخوا خورا دې د جوړ جوړ ولګي هغه د تراسي پر سوشل میډیا باندې یو بل ته شنزل شو کی ټول کومو ته شنزاوي کی د یو سړي د پاره ټول قدرمن قدرمن کومنه شنزي په دې تماشا کې بس موږ یو ملګری نه راځي موږ ټول ملګری ورته لګیا دا ویډیو شي رہی دا کمیټونو ورته کې موږ د دې شي سره تعلق نشته دا د پښتانه کام ډیر وخت باندې یو اتفاق راغلی دی یو احتیاط راغلی دی دلته بننداري پارٹی خلک ناسي د هر قوم خلک مناسي دوی دغه احتیاط نه غواړي دوی بیا موږ د قومو پر نامه سره تقسیمې دا د دې یو ایجنډا ده په دا ایجنډا باندې باز ځانو نه خطا وځو او دلته به خپل د کام خبره کو دلته یو ماجر نشته دلته یو انصار نشته دا ټول پښتون قوم دی هر څوک موږ په دا خبرو سره تقسیمې هغه دی دا خو بولا کته را پد پرسو عجب خبره ده دلته ټول وطن زموږ په پنجابي نیولې دی موږ دا د کوچي د جنوبي پښتونخوا پر ټول غټو غټو په شو باندې پنجابي نه اسي یا ډېر والی نه اسي ټول ډیپارټمنټونه نیولې دي هغه ته یو خبره نه کو خپل افغان ورته په بیا دا وایي چې ما جره دا د پښتو په نوم ده دلته ټول لارو باندې یو پښتانه یو هر د سړی دلته هغه یو کلری په افغانیت مشغول سره شریک وایي ځانو او عزیزانو وخت کم دی مشران نورم ناسی لطافه د منظمتیا خواستو د اتفاق خواست در سکو د اتحاد خواست در سکو دا ظالم بل په یو صورت باندې نه راګرځي دا د پښتانه کام اتفاق غواړي او موږ په تاریخونو کې دا ویلې دي خپل د مشرانو سمې دا اورېدلې دي دا پښتون کام چې کله اتفاق کړی دی بیا د دنیا د هر زور ور سره په دخار ور چخلی دی دا پنجابۍ والله که دومره زور ور دی خالي موږ دلته په اتفاقی یو موږ به اتفاق سره کو اتحاد به سره کو کور په کور به ګرځو ګلۍ په ګلۍ به ګرځو دا ټول په سانه بسره یو کو د کام پر مسله باندې موږ ټول سره یو کیږو دا یو عادي د پښتون ته خپل مومنت مسله نه ده نه ده یوې پارٹی مسله ده ټول مشران ټول پارٹیان مستقدر مني دي موږ احترام کوو زموږ د وطن ټول مشران ته قدر مندي لیکن د پښتانه پر مسله باندې اتفاق ځنې غواړو احتیاط ځنې غواړو تاسو نور وخت نه کوم ډېر مننه چې تراله دا زموږ جرګه او جلسه مې را کامیاب کړه پر روان وخت هم دا سمندر څو غواړم الله پاک عزت وکړي ډېر مننه کوم د زلمشین سره غلې درون مېلم او لا اله الا الله بلنه کوم شي درې سره اس اے یوا د زری زول کړم اے یوا د زری زول کړم د جوړ نشو اے یوا د زری زول پښه کو اے یوا د زری زول کړم د جوړ نشو اے یوا د زری زول کړم د جوړ نشو دا د صبر ډوډۍ څه سخت پخېږي دا وټ مشه سټول د زړونو بچا نور بچا وزبل وس ذلکمیر بچا د بلن کوچ د راسل مشتا سره خپل انقلابی کلام په گډ کې په
پیل کوم د ستر سرشتن په سلسله نامه باندې د یو غزل او یو نظم در سره شریکوم. وای په لوړه بیه خرڅېدم خو ما سودا ونه کړه، په لوړه بیه خرڅېدم خو ما سودا ونه کړه، خاوره مې مور و ما د مور سره جفا ونه کړه. د هغه ملال منځ به د سره ما را وګرځاوه، د هغه ملال منځ به د سره ما را وګرځاوه، چې بې د لوی افغانستان د امن دعا ونه کړه. وای وطن پلور، وطن پلورل لکه و کور ته نه محروم راوستل، وطن پلورل لکه و کور ته نه محروم راوستل، اخر پښتون ومه ما دا ستر ګناه ونه کړه. زه د تاریخ په محکمه کې سزا ځکه نه شوم، زه د تاریخ په محکمه کې سزا ځکه نه شوم، په یوه صورت مې د ظالم سړي دفاع ونه کړه. وږی به پرېوتم یوه ګوله ډوډۍ به نه وه، وږی به پرېوتم یوه ګوله ډوډۍ به نه وه، خو بیا هم شکر ما له هیچا څه هم غلا ونه کړه. او داسې کانه نه وه چې تا په پښتونخوا ونه کړه، داسې کانه نه وه چې تا په پښتونخوا ونه کړه، او داسې ورځ نه وه چې موږ درته شیرا ونه کړه. تر غزل تیریږم د نظم خواته ځم، ټول پښتون قام مشرانو او کشرانو ته مې لیکلی دی. وای ای سیاسي دکاندارانو، ای د دین ټیکدارانو، ای سیاسي دکاندارانو، ای د دین ټیکدارانو، قام پرستو مشرانو، د وطن دعویدارانو، ملایانو، تبلیغانو، لیکوالانو، شاعرانو، ای دلر او برزوانانو، دغه ستاسو خاموشي خو زیږوي ډېرې پوښتنې. ولې چوپ یاست؟ ولې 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 چوپ یاست؟ ولې ولې یا خو ډېر سي له مخه ښه په جار دا ناره وکړي چې موږ وبخښي، موږ پرېږدي، موږ بې وسه یو، یا هر څو کام خبر کړی. په دې لوبه ډېر د کار سرونه نور هم په دې کام کې لا ژوندي دي، بس هغه تر مخه کېږي، نور هغوی زموږ امامان دي، موږ په هغو پسې کېږو. که څه نشته نو بیا سلام، که څه نشته نو بیا سلام. ټول پروډو سره ګورو، ټول پروډو سره ګورو، تاسو کومه ورځ بېشېږي او د چا پر مرګ راوځي؟ اے په چا مخوا بدېږي؟ کوم وحشت ته انتظار یاست؟ کومه لوبه پر دې خاوره په کوم نوم؟ دلته ونه سوه هم په لر کې هم په بر کې، کله سل وي کله زیات وي، وژل کېږم حلالېږم. پرون هم پښتون شهید و، نن بیا هم پښتون شهید دی. دلته هم زنا درکه، هلته هم زنا درکه، دلته هم زب زندان کی، هلته هم زب زندان کی، دلته هم پښتون بدنام دی، هلته هم پښتون بدنام دی، دلته هم پښتون بیواکا، هلته هم پښتون بیواکا. دغه ساسو مشری خو، دغه ساسو رهبری خو، زموږ نسل ټول برباد کړو، زموږ کام یې ټول حلال کړو، هر ماشوم یې زموږ سوالګر کړو، دا هیواد یې در په در کړو. تاسو کوم درمل راوړی دې ټپي ټپي ولس؟ تاسو کوم درمل راوړی دې ټپي ټپي ولس؟ تاسو کوم توره ولې چې په سا به درته وایم، په اخوند به دې نوم اخلم. هغه څوک زما اتل دی، هغه څوک زما رهبر وي، هغه څوک زما رهبر وي، هغه څوک په زر زما رهبر وي، هغه څوک په مشر بولم چې ما وباسي له جنګه، چې زما ژغورنه وکړي، چې زما سر له زندۍ خلاص کړي، ما له دې غلامۍ خلاص کړي. له توجه مو یو افغانستان مننه. دا ذوالقرنین بچا خپل انقلابي کلامي سره شریک کو. څوک یا شر لبوجی، څوک ترې لشکر جوړوي، هر زورور د پښتنو د پاره شر جوړوي. وخت چې په ما زر احسان کوي، نو داسې کوي، ما نه څرمن وباسي، ما نه ترې څادر جوړوي.
داسې څوک نشته چې په دې ورانۍ کې لاس نه لري. دا ټول لاس لري. داسې څوک نشته چې په دې ورانۍ کې لاس نه لري. داسې څوک نشته چې کابل او پېښور جوړوي. د پښتون قومي تیری یا د پښتون قومي سیاست ځلان ستوری او د دې درنې غونډې قربان محترم زموږ مېهمان خاص یوسف خان کاکړ ته بلنه ورکوو چې ستاسو سره سلام وایو. ملګرو په تسلی کښېنئ. د لیبا د لمانځه بعد به انشاءالله د پی ټی ایم د طرفه د خانجي د طرفه به داسې یو کوچنی دعوت هم وي. یو ملګری د تلو کوشش نه کوئ. ټول ملګري کښېنئ، منظمه اوسئ. د دې بعد د ملک وینا هم پاتې ده، خانجي وینا هم پاتې. بسم الله الرحمن الرحیم. د دې روان مجلس د صدر په اجازه او په صدارتي مجلس کې د پی ټی ایم د ضلع پټي کمیټۍ د کوچلاخ کمیټۍ ورملګرو غټ بخښنه دا څه معنی کوي؟ دا یو جلسه ده، قرار بخښنه هیڅوک هم ګرځي نه ورو. استاذ د ټولو ځوانانو په اجازه تر ټولو د مخه خو استاذ د ټولو وطنوالو شکریا ادا کوو چې تاسو په دې لوی ګڼ تعداد د پی ټی ایم دا مجلس ته راغونډ شولاست. اجینی ملګری مجلس کوي وای دې تکلیف مکړی دی، یو تکلیف نه دی کړی. د خپل کام، د خپل وطن، د ازادۍ او د آبادۍ د کار راغلی یو او خدای دې وکړي چې موږ څنګه غایېږو عمل مو ماغوي. عزیزانو، تر ټولو د مخه د پاکستان دا ټیم دروها بیا کال کیږي، خو په دې ملک پاکستان کې موږ پنځه کامونه اوسو. دا هر کام پر خپل ټاټوبی پروت دی، پر خپل وطن پروت دی، پر خپل نوم او پر خپل ناموس یادی. یو دغه غیرتمن د تاریخ ډک کام په دې ملک پاکستان کې زه به دا مثال ورکم چې د یو سړي څلور زامن وو. هغه ویلی چې زما د یوه زوی نوم خو نسیم خان دی، د بلغه قاسم خان دی، د بلغه مجید خان دی، خو د دا بل ورور نوم چې دی، د زوی نوم چې دی، دا ملا ډینار. هغه ورته ویلی چې بابا دا درې نومونه خو هم کامی دی، هم انساني دی، هم مسلمانی دی، آیا دا زما نوم څه لا ډینار دی؟ نو ما او تا چې په دې کام کې ژوند کوو د لاډینا پیسې کې کوو. خاور مخبل ده، وطن مخبل دی، ټاټوبی مخبل دی، خو نوم نشان نه لري. دا زه د ټولو سیاسي پاټیانو مشرانو ته هم دا خبره کوم چې په درو اویا کال کې تا و دې کام ته، تا د دې کام نوم ناموس ته، تا د دې کام سره څه وکړي چې یو نوم دې نه وراغ. رښتیا خبره ده، موږ پښتانه یو، افغانان یو، دلته نوم لرو، دلته نشان لرو، دلته تاریخ لرو. عزیزانو، د دې تاریخ په رڼا کې موږ دا نوم ولې نه لرو؟ نو زه دا یقین کوم چې انشاءالله رحمان دا ورځ را کېدونکې ده، راښتونکې ده، چې د دې وطن او د دې قام نوم به پښتونستان جوړېږي، خامخا به جوړېږي.
او بل خبر ادا کوم موږ وایارا موږ درود دیر سکال کیږي په درود دیر سکال کی موږ د ښه مقام سره ولې نه مخام سوي عزیزانو کلی سوچ وکړه پر دا باندې ماشام کور ته ولاړ سه بیا په دا خپل ګریوان کې وګوره چې ما ته د پی ټی ایم پر مجلس دا مجلس سوی دی دا ټیک دی یا دا غلط دی عزیزانو موږ خلک دلته دا خبره کوي سیاسي پارټیانې کوي چې په دې ملک پاکستان کې سنگای پروت دی پنجابی پروت دی بلوچ پروت دی دا ټول قانون چې دی دا پاکستان ساتي او پښتون پر دې وطن باندې یو بوج دی د پښتون وطن بیکاره وطن دی د پښتون خاوره ده لہذا موږ پښتون ساتو زه دا پوښتنه کوم چې آیا د دې ملک مادنیات چې تمام دنیا هر قوم هر جهان پر مادنیاتو باندې ژوند کوي او د پښتون خاوره چې ده عزیزانو دا داسې خاوره ده زوایم چې ګډ پاکستان پښتون ساتي او څنګه ساتي په دلیل څنګه ثابتوم زوایم چې دا ملک دا بجلی څوک ورکوي دا ګډ ملک ته بجلی څوک ورکوي دا د پښتون خاوره یې ورکوي د پښتون اوبه یې ورکوي او د دې بجلی چې کم آمدن دی دا پر پنجابی کاریږي دا پر سندھی کاریږي ستا ننم دی کل دا پنجابی دا مل پیکٹری زما پا کولا چلیش نو بزبا دا پشتن اوکم کما دا کولا ندر کولا کما دا بجلی ندر کولا کما دا کرومایت ندر کوی کما دا مادنیت ندر کوی بیا بدای توائی دا پشتن غدار لا لا زدا غداری کوم زدا غداری پر پد کوم زدا تاسو په دای شتنو سم چې کبا بازار یې زب غلام یم ستاسو یې په افسر یې ما غو په چپلاسی دا نش کې دلې پر پد تا دروغ بیا کالا دا کام او د دې کام وطن ولټی او بیا خبرم دا کوي چې نن یو څو ځوانان پیدا شوي دي دا وایي زه کام آزادوم دا وایي زه وکام ته نوم نشان ورکوم لالا دا پنځه ځوانان نه دي د دې پنځو ځوانانو تر شا یو خپل ولس ولاړ دی دا ډور ټول کام ولاړ دی ته ستا دا خیال دی چې یار منظور یې کړ دی نو لہذا تا پر دا منظور باندې دا دومره سخت پیری څه د پاره لګولی دي دا کوټ څه د پاره نه پرېږدي دا پېښور کې څه د پاره نه پرېږدي دا کراچی کې څه د پاره نه پرېږدي ته په دې پېښې چې دا کام ته یو پیغام ورکړي نو عزیزانو په دا حالاتو کې پښتون ژوند کوي او بیا زموږ د وطن د پاره تر سبا خبره ده چې تر څو ته تعلیم حاصل نه کړې قلم خپل نه کړې ته د شه سبا سره نشې مخامخ کېدل او ورسره نه د پنجابي بچی چې سا راپورته شي هغه یې ښه ولبوي ښه ناشته په وکړي ښه په موټر کې سپور کړي د څه تعلیمي ادارې تر مخې خلاق ایلک ستا هغه څه کوي دی شتی کوم چې سارا په تاسو یې توري چې پیدا کړی یا پیدا کړی د غړې د کیا پیدا کړی یا نه پیدا کړی د خپل مور خپل پلا یو ټیم په غاړه ورکی یو ګونې په غاړه ورکی نو نن دی بیا ستا پر دوسانو باندې ا بيتي ټولې اوس په نه ټولې آیا دا د یو کام بچی نه دی دا د یو مور نه دی دا د یو کام ارمان نه دی
دا د تا سره په دې وطن کې په درو اویا کال کې روانه او سیاسي پارټیان یاسې وایي موږ دوی به رښتیا وایو دا د موږ سره څوک کوي دا د موږ سره د دې ملک اسټیبلشمنټ کوي دا په دې ملک کې بالایه طبقه پنجابۍ کوي د موږ سره نو زموږ ستاسو دښمن هیڅوک هم بل نه دی ښکارا خبره ده چې پنجاب د پنجاب بیوروکریسي د پنجاب اسټیبلشمنټ دا عمل جاری ساتلی دی او تا نه پرېږدي او نن ورته وایو چې لالا ته خبره واوره دا نن چې په دې صوبه کې په دې جنوبي پښتونخوا کې ته پنجاب ته ولاړ سه د لاهور را روان سه که په ګر لاهور کې د تاسه یو چا پوښتنه وکړي چې ته څوک یې چیرې راغلی یې چیرې ځې څه کار دې دی مګر چې چیرې د پښتون وطن ته شامل شوې بیا به د تاسه پوښتنه کېږي د دې ملک د اوسېدو والا څه به پوښتنه کېږي څوک یې د کومه ځایه راغلی چیرې ځې د هغه ځایه دا چوپ پوښتنه بیا شروع دي تر کوچ پورې اور سره د غی د بلوچ وطن ام د بی غنا سره مخامخ دي نو لیازا زما استاد اخلاص دو پشتر خو عمل او پاتی دین وال د دې لیډر شپ دین وال عوام نیشنل پارټی دی وال جمعه کې علما دی وال جمعه کې اسلامي دی وال چې لا لا قرار کښینی راسی دا د پښتانه چې څه مشران یاست پر دا یو خبر سره یو سی چې لالا په دې ملک کې څه خوب روان دي د دې کام سره څه مسلې مسایل دي تاسو ولې نه کوئ دا کار نو لیازا که دا کار څوک نه کوي که هره پارټۍ ده په کار دی چې موږ خپلو پارټیانو ته مخ وګرځو دا څه غوبل دي لالا او ورسره بله دا روانه کړې ده چې زموږ د افغانستان تر مابین د یو لوی خندق وکشي بیا یو لوی تار ور لالا تار خو به ته واچوې خندق به ته جوړ کړې دا زما او د ده وینه څنګه سره جلا کوې دا زما او د ده زړه څنګه سره جلا کوې دا ناممکن کار دی دا نشي کېدی د چمن ډېر خلک دي دا خو اجره په د باډر واخواته د بالپازو د دی دا هغه دای ډېر خلک دي چې بیا یې کرابات اجګلوي دوستي د دې وطن سره ده نو لهذا موږ هغه څوک یو چې موږ نه سره جلا کېدلی او ورسره یو شناختي کارډ چې ډېر لوی توپان دی وکړي وایي لالا ته چې یې مهاجر یې افغانۍ یې بیا دا شناختي کارډ جوړ کړی لالا وایه ورا د پنجابي پرنده کې نه آبادوم د سندی پرنده کې نه آبادوم د بلوچ پرنده کې نه آبادوم زما وطن ته راغلی دی زما ورور دی زه به دا نارې کوم لهذا ته دې واوري که هر څوک دی که د هرې قبیلې سره تعلق لري که غلجی دی که درانی دی که کاکړ دی که ترین دی که سید دی موږ ټول یو قوم یو یو مو وطن دی یو مو ټاټوبه دی پر یو وطن ګورو دا ستا دلته یو ملګري وویل چې دا پکار وګور د ده د پلار وطن دی چې زه ورکوم زما وطن دی زما په وطن کې دی ژوند کوي زه به د ده دا پوښتنه کوم چې لالا ته په کومه لار راغلی په کومه لار ځې نن دغه یو دغه یو سي تاسې ګډ پر دا لار تېرېږئ ما لیدلی دی ما چې دا اویا کالو سړی د کام پکړو کړي دا د انصاف لار نه دی ګټه په افغانی کې ده ګټه په پښتني کې ده موږ به افغانان کېږو موږ به پښتانه کېږو او دې خلکو ته بدلېږو او عزیزانو دا وخت یووالی دی نو لهذا دې پسی ټولو ته وایو کې کرنل دی کې جرنل دی چې لالا ته په خپل عمل باندې لږ سوچ وکړه
ما د پارٹی په ډیر لوی میټینګ کې دا خبره کړې ده. ته یې هم نن کوم دا خبره ما لالا د دې څه په کار دی چې موږ ځان خلاص موږ د خدای په هغه بلا ووایو چې بلې په رنګ نه خو موږ پوهېږو زموږ وطن ته یي دی څه وایي وایي دلته دهشتګردان لالا دهشتګردان څوک ساتي موږ یې نه ساتو ته دهشتګردان راولې دهشتګردان ته ساتې په دې کوچلاخ کې دی دا ستا چې نو ګویې رېده زه نه سم